السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روب تكنيكال كنيس كاس سرابيا ويواني ويديو كي دوستانو نن نئی ویڈیو ډیره ضروری او ډیره اهم ویڈیو ده د هغه سپیشل د هغه کسانو لپاره کم کسان چې ځان له ډرایوینګ لیسنس جوړای او د هغه لپاره کدی د ګاډي ډرایور کی او بیا د هغه نه پس چې کم دی د کمپیوټر ټرای په کمپیوټر باندې یا په بازي نمزګونو کې ساده استانه ته پوښونه کوي نه خیدر کړي چې دا د سره لپاره دی دا سره لپاره دی ډرایوینګ سره چې کم ریلیټډ د غری هغه تاسو نه د هغه په اړه کې پوښونه کوي خو زیاتر چې کم دی په بهر ملکونو کې او په داسې خاریو کې اسلام آباد لیسن جوړی یا پشاور نو هغوی ستا نه په کمپیوټر باندې ټیسټ اخلي باقاعده کمپیوټر کې به ستا ته کوشچن راځي او د هغې جواب به ته ورکړي نو دا کم څنګه کوشچن دی دا په ښه طریقه باندې کېږي دا به زه تاسو ته په نننۍ ویډیو کې ښیم خو که په ویډیو کې ستاسو لپاره انفورمیشن او معلومات نو ویډیو به له خپلو ملګرو سره خامخا شیر کوئ وخم نه خرابومه زه د موبایل سکرین ته چې دا به مونږ په څه طریقه باندې کوو د دې به مونږ ته څلور کوشچنه لکه راځي په یو کوشچن به راځي په هغې کې چې کوم دی څلور جوابونه به مونږ ته لیکلي د هغې کې به مونږ یو جواب ورکوو خو باقاعده نښې به مونږ ته راغلي چې دا له څه لپاره دی دا له څه لپاره دی د هغې به مونږ جواب ورکوو هغې نه چې کوم ټیک دی د هغې ته به مونږ ټیک نښه کوو دا څه تقریبا تیس پورې سوالونه دي نو دا به زه تاسو ته په نننۍ ویډیو کې ښیم خو که ویډیو مو خوښه شوه د خپلو ملګرو سره به یې خامخا شیر کوئ نو راځئ زه د موبایل سکرین ته چې دا څنګه کیږي نو دس قسم سوالات پر منتر راجی نے پہلے سوال لے گنا آگے ایک گول چکر آ رہا ہے اس کی علامت کیا ہے دا سوال لے نو دا نہ خچ کم دے دا ردغی جواب دے دا پہلے نہ اینی بیا ردین رست بل سوال لالے دائے طرف موڑے ہے اس کی علامت کیا ہے نو دویم نمبر سوال دا دے دا دے جواب چکم دے دا دے دا دویم نمبر جواب دے بیا چکم دے دریم نمبر چکم دے گورتا ستا پا انگلیش کیم راجی او پا اردو کی بم راجی تیز ہوا کا علاقہ اس کی علامت کیا ہے دا دے دا علامت دے بیا سلورم نمبر سوال چکم دے آگے روڈ پر کام ہو رہا ہے اس کی علامت کیا ہے مخ کی پر روڈ مانے کار کی گی دا دے علامت سا دے نو دا دے چکم دے دا علامت دے دریم نمبر بیا چکم دے سڑک کے کنارے نرم ہے اس کی علامت کیا ہے سڑک کنارے نرمی دا دے علامت سا دے پینزم نمبر سوالی نے دا دے دا بیا چکم دے دائے طرف ایک چھوٹی سڑک نکلتی ہے اس کی علامت کیا ہے دائیں طرف تے چکم دے سڑک اسی دی علامت چکم دے دا دے بیا چکم دے شپگم نمبر وم نمبر سوال چکم دے پتھروں کے گرنے کا خدشہ ہے اس کی علامت کیا ہے کانو دا غرزے دو چکم دے خطرہ دے علامت سدے دے چکم دے دا علامت تے دبا تاسو دا کلک کرے دریم نمبر بیا چکم دے اتم نمبر سوال لے آگے دو طرفہ ٹریفک ہے اس کی علامت کیا ہے مخ کی دو طرفہ ٹریفک تے دے علامت سدے نو دے چکم دے دا علامت تے تسولی دو بیا بائے لین بند ہے دائے لین میں چلیے اس کی علامت کیا ہے گس لاس لین بند ہے او خی لاس لین بانی چکم دے تاسو لاڈ شای نو دے پہلا نہیں دے دا بیا لسم نمبر چکم دے آگی پوری موڑ ہے اس کی علامت کیا ہے مخ کی مکمل موڑ لے دے علامت دا دے بیا آگے تنگ پل ہے اس کی علامت کیا ہے او لسم نمبر دے مخ کی تنگ پل لے دے علامت چکم دے سدین دا دے ایک نمبر بیا جنگلی حیوانات کے گرنے گزرنے جنگلی حیوانات کے گزرنے کی جگہ اس کی علامت کیا ہے دے دا دینی دا لاندینی درین نمبر سڑک تنگ ہو رہی ہے اس کی علامت کیا ہے تیرہ نمبر سوال جی کم دے سڑک تنگ دے علامت سرے دے دا علامت دے سلور سوار لسم نمبر دے یوٹرن اس کی علامت کیا ہے دے یوٹرن دا علامت تین دے ورکل دین دا برنے دویم نمبر دے دا بیاج پی لسم دے سڑک پر فصلن اس کی علامت کیا ہے دے دا دویم نمبر جی کم دے دقا دے بیاش پاڑا سم چکم دے آگے سرنگ ہے اس کی علامت کیا ہے دا سرنگ دین دا دے علامت سا دے دے دا دے دویم نمبر بیا سترہ نمبر دے بائی رہی ہے اس کی علامت کیا ہے گس سے ٹشہ دے علامت سا دے دا پہلنے نمبر دا علامت دے
بیا 18 نمبر دی اوور ٹیکنگ ممنوع ہے اس کی علامت کیا ہے اوور ٹیک ممنوع دی علامت سدی دا دریم نمبر شو دا بیا 19 نمبر دی حد رفتار 50 کلومیٹر ہے اس کی علامت کیا ہے نو دا سلورم نمبر شو بیا متر کی سڑک خالی ہے اس کی علامت کیا ہے نو دی دا علامت دی دویم نمبر اس 21 نمبر شو قومی حد رفتار نافذ اس کی علامت کیا ہے دا دے چکم دے دا دریم نمبر شو بیا 22 نمبر دے تمام عائد کردہ پابندی ختم اس کی علامت کیا ہے نو دا دے ہم دا دریم نمبر شو لو دا بیا 23 نمبر راغلے روڈ بند ہے اس کی علامت کیا ہے روڈ بند ہے دا دے علامت سدی نو دا دے ٹول نخی دے خدا دریم نمبر بدی کی شولا نو بیا جکم دے 24 نمبر والے ہیوی گاڑیوں کا داخلہ ممنوع ہے اس کی علامت کیا ہے دغٹو گاڑو داخلہ ممنوع دا دے جکم دے جواب سلورم نمبر دے دا بیا 25 نمبر دے یوٹرن منع ہے اس کی علامت کیا ہے یوٹرن منع دے دے جکم دے دا دویم نمبر شو 26 نمبر والے تمام گاڑیوں کا داخلہ ممنوع ہے اس کی علامت کیا ہے دا ٹولو گاڑو داخلہ چکم دے ممنوع دا نو دائی چکم دے دا نخدائی سلورم نمبر بیا چکم دے 27 نمبر دے دوہری سڑک ختم اس کی علامت کیا ہے دوہری سڑک ختم دا دے علامت سدی نو دا دے چکم دے دا علامت دے اول نمبر بیا دا دے نروستہ 28 نمبر را لے اپنی لین میں رہی اس کی علامت کیا ہے پخپل لین کی اسے گئے دا دے علامت سدی نو دا دے دا علامت دے سلورم نمبر 29 نمبر کوشن چکم دے دوہری سڑک شروع ہے اس کی علامت کیا ہے نو دا دوہری سڑک شروع گئے دو علامت چکم دے دا دے دریم نمبر دا دے نروس تا 30 نمبر اخیرانے سوال لے ہسپتال اس کی علامت کیا ہے ہسپتال لے دے علامت سدی نو دا دے چکم دے دا دریم نمبر دے دغ قسم سوالونه دا دی ټوټل 30 سوالونه دا ټیک شول تر راکړو مالا وای دا 30 سوالونه دي تا ټیک کړل 100% نمبر په 15 منټه او په 34 سکند کې جګم دی دا ما کلیئر کړل دا ویډیو چې تاسو وګتله امید لرم چې ویډیو به خوښ شي که ویډیو خوښ شي خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ ورکه کربلی ویډیو فوریا بروفل اجازه دی الله فرمان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته